بسم الله الرحمن الرحيم. زما خوږو شاګردانو، نن تاسو سره په بایولوژي کې یو ډېر اهم لفظ دی، هغه نن تاسو سره شریکومه. دا لفظ چې دی د مونږه هیبیټیټ وایو. دا هیبیټیټ مطلب دا دی چې یو لیونګ ارګنیزم چې دی، که یو جاندار سیس چې دی، هغه په یو ځای کې اوسیږي او په هغه ځای کې هغه ته هر سیزونه چې دي دستیابي، نو هغه ځای ته مونږ وایو هیبیټیټ. اگر مونږ انسانان یو، مونږ زمونږ هیبیټیټ چې دی زمونږ کور دی. دغه شان مرغۍ چې دي، د مرغو هیبیټیټ چې دی هغه جالی دي. دغه شان کوم مهي چې دي، مهي زمونږ سره اوسیږي په اوبو کې. نو کم جاندار چې په کم ځای کې اوسیږي هغه ځای ته مونږ وایو هیبیټیټ. د لیونګ پلیس اف ان ارګنیزم از کالډ هیبیټیټ. اوس هیبیټیټ کې دا خبره ای چې په هیبیټیټ کې به یو جاندار سیستا د هغه د ضرورت مطابق ټول سیزونه چې دي هغه به اویلیبل وي. لکه روز انسان دی، انسان ته به د ټولو نه اهم سیز چې دی هغه اوبه وي. اول به سر به چې دی مونږ ګورو چې زمونږ په اوسېدو په یوځای کې مونږ اوبه اویلیبل دي که نه. د هغې نه علاوه مونږ به خوراک ته ګورو، او د هغې نه علاوه مونږ به د ژوند نور ضرورت ته ګورو. که فرض کړه یو انسان دی، هغه ته د هغه د ژوند ټول ضرورت چې دي هغه پوره وي، نو دی په دغه هیپیټیټ کې چې دی پاتې کېدی شي. که فرض کړه د ژوند ضروریات دته په یوځای کې پوره نه وي، دی به هغه ځای کې نه شي پاتې کېدی. لکه مثال به مونږ والو د صحرا، په صحرا کې د ټول نه اونۍ کمې چې وي هغه زموږ سره د اوبو وي، او بیا زموږ سره د خوراک وي، بیا زموږ سره نور ضرورتونه چې هغه کمی. نو انسان چې کله په صحرا کې پاتې کېږي، که فرض کړه انسان دي نه لاړ شي صحرا ته، هغه دوه درې میاشتې هلته کې پاتې شي، نو څلورمه میاشت چې دی هغه هغه ځای بیا پرېږدي، راتښتي. د هغې وجه دا ده چې دته سیزونه نه وي. دغه شان یو ځناور دی، که ځناور تاسو په انوارمنټ کې پرېږدي، په هغه انوارمنټ کې هغه ته ټمپریچر چې دی برابر وي، هغه ته اوبه وي، هغه ته خوراک وي، دی به هغه ځای کې یي. که فرض کړه ته دا سیزونه چې دی برابر نه وي، نو دا ځناور چې دی دی بیا به هغه ځای کې مري. دغه شان زموږ سره چې دی ځنګلات دي، په ځنګلات کې زموږ سره ډېر شی ځناور چې دی پاتې کېږي. بوټي زموږ سره خوري، مختلف قسم ونې میوې په ځنګلاتو کې چې دی زموږ سره خوري. د هغې نه علاوه یو ځناور لګي بل ځناور خوري، نو خپل ژوند هغو به دې طریقه باندې چې دی تېری. که فرض کړه مونږ د دغې ځنګلاتو کټایي مونږ وکړو، د دې ځناورو د اوسېدو ځای چې دی دا مونږ ختم کړو، نو دوی هیبیټیټ چې دی، د دوی هیبیټیټ چې دی مکمل ختم شو. جګر هیبیټیټ ختم شو، د دې نقصان دا دی چې دوی به بیا راځي آبادۍ طرف ته. او جګر آبادۍ طرف ته راشي، دوی بیا به مونږ باندې چې دی شروع کوي، او د انسانانو چې دا به خوري. نو د ژوندي سیز دپاره، د ژوند تېرولو دپاره، د هغه هیبیټیټ چې دی هغه اهم دی. لکه آسان اگزامپل به درکړمه، تاسو په خپل کور کې پاتې کېږي، تاسو چې دی په یوځای کې تاسو میلمه شئ، نو دوه درې ورځې پاتې تاسو بور شئ. د هغې وجه دا ده چې په خپل کور کې چې کله تاسو یې، نو تاسو ته هر سیز په اسانه باندې اویلیبل دی، په اسانه باندې دستیاب دی. تاسو په خپل هیبیټیټ کې کېناستا پاسېده په ښه طریقه کولی شئ. که فرض کړه تاسو په سیز کې میلمه شئ، نو انسان چې دی شرمېږي، نو هغه کېناستا پاسېده دی په صحیح طریقه باندې نشي کولی، خوراک څښاک دی په ازادۍ باندې نشي کولی، هغه فریډم چې دی هغه دده ختم شي، نو دا انسان چې دی بیا بور کېږي. نو د هیبیټیټ اهمیت چې دی هغه دونه دی. که فرض کړه انسان دی، ځناور دی، نو د ده پاره د ده هیبیټیټ چې دی ډېر زیات اهم دی. لکه مرغه چې زموږ سره په یوځای کې اوسېږي، او د مرغو دپاره په یوځای کې چې دی خوراک ختم شي، نو دوی چې دی دغه هیبیټیټ پرېږدي، بیا داسې هیبیټیټ ته ځي چې هلته کې دوی ته سهولیات چې دی وي. سهولیات د دوی مطلب دا دی چې دوی ته خوراک وي، دوی ته اوبه وي، او دوی چې کوم هګۍ اچوي چې هغې کې د خپل افزایشي نسل چې دی هغه په صحیح طریقه باندې کوي. دغه شان که تاسو د اوبو ژوند ته وګورئ، نو په اوبو کې دننه زموږ سره مهي دي. نو په سمندر کې زموږ سره دا غټ مهي چې دي دا یو طرف ته، د واړه مهي چې دي د زموږ سره بل طرف. دا واړه مهي چې دي دا په کم ځای کې دا غټ غټ مهي پاتې کېږي، د هغې طرف ته تلو کوشش نه کوي، ځکه چې دا کې بیا د پریډیټر قصه چې دی بیا راځي. لکه ښکار لګي خپل ښکاري چې دی هغه ښکاري لګي ښکار چې دی خوري. نو هر زنده سر چې دی خدای پاک چې هر زنده سر پیدا کړل، نو د هغه لپاره د هغه هیبیټیټ چې دی هغه ډېر زیات اهم دی. دا په بیولوژي کې یو سوال پاتې دی چې هغه ډېر زیات اهم دي. زه به نمبر وار چې دی دا به پروت کوم. دا ویډیو ستاسو خوښ شوي او تاسو به د چینل باندې نوي یي، نو چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ، او کمی بیا شی پکې شوی نو ماته په کمنټ کې چې دی ماته ضرور ولیکئ. انشاءالله بل ویډیو سره ملاو شو. تھینک یو.